د افغان نیوز تلویزیون درنو لیدونکو سلامونه ونیکې هیله هیله ده چې روغ جوړ او خوشاله بیاست. په افغانستان کې د وچکالۍ، جګړې او طبي پیښو زیانمن شوو سره د مرستې لپاره ملګرو ملتونو او افغان حکومت له نړیوالې ټولنې څخه د 430 میلیونو ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده. خو پوښتنه دا ده چې څومره ډاډ موجود دی چې دغه مرستې به په رښتینې توګه ولګول شي. غواړو همدا موضوع د گفتگو په خپرونه کې د کلیو پراختیا وزیر جارالله منصوري سره تر بحث لاندې ونیسو. خپرون ته ښه راغلاست ښاغلی وزیر. د کومو څېړنو او ارزونو له مخې تاسې له نړیوالې ټولنې د 430 میلیونو ډالرو مرستې غوښتنه کړې ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. وچکالی او دغه طبیعي حوادث یوازې په زمونږ هیواد په افغانستان کې نشته. پخوا هم دغسې پیښې وې او اوس هم شته. اوس د اقلیمي تغییرات په نظر کې نیولو سره طبیعي حوادث، وچکالی نه تنها یوازې افغانستان تهدیدوي، بلکې د منطقې ټول هیوادونو د دې تهدید لاندې دی. او بیا په نړۍ کې ځینې پسمانده او غریب هیوادونه هم شته چې هغوی هم د وچکالۍ د طبیعي حوادثو تهدید لاندې دی. یعنې تاسو دې ته پلان لرئ چې هر کال په دې اړه کومه ارزونه، کومه سروې ترسره کیږي، وروسته له هغه بیا دغه غوښتنه کوئ؟ طبعا هر کال په نړۍ کې اوچا چې د ملل متحد یو دفتر دی، یو مؤسسه ده د ملل متحد، هر کال دو یو ارزیابي لري، یو بررسی لري د حوادث، د حوادث قربانیانو نه دوی یو ارزیابي لري. او دا ارزیابي پر اساس دوی بیا اپیل کوي مرستندوی هیوادونو ته. نو دا هر یو کال کیږي او په هر کال کې بیا مرستندوی هیوادونه دوی دغه اپیل ته ځواب وایي. که 2000 کال نه واخلو، تر اوسه پورې په هر یو کال کې دا اپیل د اوچا خوانه شوی دی. او دا اپیل ګډ اپیل دی، یعنی حکومت د هیوادونو، حکومت، انجیوګانې، ملل متحد مؤسسات، د ټول یو ځای ګډ دا اپیل وړاندې کوي او بیا ځواب اخلي. د تاسو د دغه اپیل له مخې یا دغه ارزونه له مخې ټول تال څومره خلک د دغو مرستو مستحق دي؟ تقریبا د هغه ګډ ارزیابي په اساس چې شوی دی، حکومت دغه د افغانستان حکومت د ارزیابي کړی دی، ګډ سره د ملل متحد مؤسسات سره چې اوچا پکې ډېر عمده رول لري، سره د انجوګانې سره، نو دا تقریبا 3.8 میلیون افغانان دغه مرستو ته، یعنی انساني مرستو ته ضرورت لري. سه کال یا په دې روان کال یا 2012 کال دپاره کوم اپیل چې د افغانستان حکومت ګډ سره د اوچا سره کړی دی، دا تقریبا 430 میلیون ډالر دی. خو په ټول دنیا کې چې دا اپیل شوی دی، چې افغانستان هم پکې یو هیواد دی، یعنی 1.1 میلیارد ډالر دی. د 1.1 میلیارد ډالرو نه افغانستان ته 430 میلیون ډالر په مختلفو برخو کې غوښتل شوی دی. له څومره خلک له وچکالۍ څخه او څومره خلک له جګړې څخه زیانمن دي؟ تاسو ویلې چې سروې شوې 18 میلیونه خلک مرستو ته اړتیا لري. کله چې موږ هغه انساني یا بشري مرستې وایو، د دې مطلب دا دی چې هغو خلکو لپاره دا مرسته موږ غواړو چې ډېر ضرورتمند خلک دي، یعنی د غذایي لحاظ نه مسؤول نه دی، د طبیعي حوادث د پیښې د تهدید لاندې دی. او هغه کوم تخمین چې آینده لپاره کیږي چې آینده وچکالۍ یا آینده کې د سیلابونه یا آینده کې دغسې زلزلې د نور شیان چې کیږي، څومره خلک زیانمن کیږي، نو په دې ګډ ارزیابي کې چې شوی دی، ګډ د افغانستان حکومت او اوچا سره ګډ دغه ارزیابي کړې دی، دا ډېر دقیق ارزیابي ده. او دې کې کوشش دا شوی دی چې آمار او ارقام ډېر درست واوسي. او همدې وجې وه چې ملل متحد
دغه ارزیابی او دغه اپیل د قدر ور غنړی ده او اوس مثلا په 2012 کال د پاره هغه هیوادونه چې د اپیل کې شریک دي یا هغه هیوادونه د پاره چې د اپیل شوی دي ته د سومالیا د سودان د حیاتی د افغانستان د کینیا د تقریبا یو 12 هیوادونه ده چې دوی د پاره دغه مرسته غوښتل شوې ده او د اپیل شوې ده 1.1 میلیارد ډالر چې زیاته برخه تقریبا 1.5 میلیارد ډالر ده سومالیا ته ځي. استاذ په نظر کوم سیمې د وچکالۍ څخه یا دغه ارزونه په نظر کوم سیمې له وچکالۍ څخه ځانمنې دي او کومې له جګړو څخه، یعنی دا خو به پکې تقسیم شوي؟ نه افغانستان طبعا پرون دغه کانفرانس کې هلته نقشې وي د افغانستان او هر یو نقشه کې دا خودل شوی و چې کومه سیمې د جنگ نه ډېر زیانمن شوی دی، کومه سیمې د افغانستان د وچکالۍ نه ډېر زیانمن شوی دی، او کومه سیمې د افغانستان د زلزلې د تهدید لاندې دی، او کومه سیمې د افغانستان د نور طبیعي حوادثو د تهدید لاندې دی. نو دا نقشه موږ سره هم شته، د تاسو سره شریک کوو چې تاسو ته خو ښکاره شي چې کومې پیښې یا کومې حادثې کومې سیمې د افغانستان زیانمنه ای په آینده کې یا تر اوسه پورې زیانمن شوی دی. څومره ډاډ شتون لري چې مثلا دا غوښتنه چې تاسو سوې نړیواله ټولنه ورته مثبت ځواب ووایي؟ دغه غوښتنې په بېلابېلو برخو کې تقسیم شوی دی. دغه غوښتنې تقریبا 115 پروژو دپاره دي. دغه 35 میلیون ډالره تقریبا 115 پروژو دپاره دي. اوس دا پروژې بېلابېلو برخو کې دی. زما مثال تاسو ته وایم، دا تعلیم و تربیه په برخه کې دی چې تعلیم و تربیه د پاره تقریبا 13.2 میلیون ډالر غوښتنه شوې ده، او هماهنګي یا کوآرډینیشن په برخه کې 15 میلیون ډالر ورته غوښتل شوې ده. د مخابراتي په برخو کې، اضطراري مخابراتي په برخو کې تقریبا دته 10 ډالر غوښتل شوې ده. د غذایي مسؤلیت د کرنې وزارت د پاره چې ټولنه زیات وختل شو دی 1.3 میلیون ډالر د مسؤلیت غذایی لپاره وختل شو دی. همدارس صحت لپاره دی، او صحت لپاره 15.2 میلیون ډالر دی، او دغه څوک چې به ځای کیږي او چې څوک او د کنندگان چې هیواد ته بیرته راځي هغه لپاره 1.2 میلیون وختل شو دی. کیفیت د مواد غذایی د پاره هم دی کې تقریبا 50 میلیون غوښتل شوی دی، او مسؤلیت د پاره 14 میلیون دی. همدغسې د اوبو د پاره 16 میلیون ډالر غوښتل شوی دی. تاسو له 15 پروژو یادونه وکړه، ویل کېږي چې دغه زیاتره پروژې هم د انجوګانو لخوا لګول کېږي. د انجوګانو په اړه اندېښنې دا موجودې چې دوی ډېری مصرف په خپلو اداري کارونو کوي، مثلا اداره جوړه کړه، مثلا کوم چوکۍ وخت، د دې د مخنیوي لپاره حداقل چې دغه مرستې اړو کسان ته ورسیږي کوم پلان شته او که څنګه؟ دغه چې 2012 کال د پاره چې دا کوم غوښتنه شوې ده، هر یو اړخ د دې مرستې مصرف په نظر کې نیول شوی دی. دې کې شک نشته چې د اوبو په برخه کې چې کوم مرستې راځي هغه یونیسف ته ورکول کیږي، او بیا د انکشاف دهات وزارت مثلا یونیسف سره ګډ دا پروژې بیا اضطراري د اوبو پروژې تطبیق کوي. خو اوس دلته د انکشاف دهات او د یونیسف سره یو ګډ نظارتي کمیته دی چې دوی ګډو سره نظارت کوي چې دغه انساني اضطراري مرسته په اداري لګژریز یا په اداري هغه تجملي شیانو کې مصرفیږي یا هغه مستحقو ته رسیږي یا هغه پروژې چې په نظر کې نیول شوی و هغه تطبیق کیږي. نو یو خو د خپله د یو این یو نظارتي سیستم ده، یو زمونږ نظارتي سیستم ده، خو بیا د انساني مرستو په برخه کې د کې ډیر پام دغه کیږي چې باید دغه مرسته چې تر اوسه خو داسې کوم خاص کمیټمنت یا تعهد د مرستندوی هوادونو نشته، تر اوسه نشته چې دوی دغه غوښتل شوی رقم ورکوي که دوی نه ورکوي. خو هغه پخوانۍ تیرې تجربې موږ ته دا ښیي
چې ان شاء الله د تا به مثبت جواب وسیږي لکه چې تجربه څخه په استفاده د جګړې سیمه ته کوم سیمه چې د جګړې له خوځان من هغه ته د امرستې سره ډول رسوي نو څنګه چې ما تاسو ته ول د په هر برخه کې دغه پروژه تقسیم دي او بیا د هر ولایت ته د زیانمندې په حساب دغه هر وزارت یا هغه ملل متحد مؤسسه چې وزارت سره مشترکاً دغه پروژه تطبیقی دوی ځان ته پلان لري خو دغه اپیل حکومت خوانه د انکشاف دهات او زراعت په دغه حلقه کې ګډ د اوچا سره جوړ شو او پرون تاسو د دې شاهد وی چې دا نړیوال هیوادونو ته دغه تقدیم شو او هغه نو وغوښتل شو چې لکه چې ملل متحد دوی خپله دې کې شامل ده او څنګه چې ما تاسو ته وویل چې د ارزیابي په اساس هر سیمې د افغانستان ارزیابي شوی دی او هر سیمې د افغانستان په نقشه کې ښودل شوی دی او هغه ډېر دقیق امار دی او ډېر دقیق معلومات دی نو دغه پروژې چې بیلابیلو برخو کې دي بیا ضرورت د هغه ولایت په نظر کې نیول کېږي چې دغه ولایت ته د تعلیم او تربیې پروژې ضرورت دی که دا اوبو پروژه ورته ضرورت دی یا د مسئولیت غذایي د خلکو مسئولیت غذایي مسله خو داسې دی چې دا وچکالۍ چې موږ او تاسو ورسره مواجه و دغه تیر شوی کال دا خو د شمالي د افغانستان دغه شمالي ولایتونه و تقریبا 14 ولایتونه و د افغانستان په شمال کې چې د وچکالۍ نه ډېر وځورېدو ډېر د وچکالۍ د تهدید لاندې و خو دغه غنم چې بیا بیرته وزارت د زراعت کرنې محترم وزارت چې هغوی کوم پلان درلودو د هغه ارزیابي او سروې په اساس دوی هغوی ته رسیدګي وکړه اوس د وچکالۍ تهدید یوازې شمال ولایتو ته نه دی دا زموږ جنوبي ولایتو ته هم دی یعنې بیرته د حکومت په دې باندې دغه شو چې بیرته څومره چې تخصیص د غنم یا دغه مواد غذایي شمال ولایتو ته ورکړی و همدومره ضرورت جنوبي ولایتو ته هم و او تاسو د دې شاهد وی چې په پارلمان کې محترم وزیر صاحب د زراعت هغه د ژمنه وکړه چې جنوبي ولایت د افغانستان شمالي ولایت د افغانستان او مشرقي ولایت د افغانستان ټول د وچکالۍ او دغه مسؤلیت غذایي پروژو ته ضرورت لري یو بل سوال دلته مطرح کیږي چې د نړیوال څېړنو او ارزونو له مخې افغانستان په فساد کې دویم ځای لري تاسو څه فکر کوئ چې مثلا دغه مرستې که افغانستان سره وشي څومره به حیف مل شي او څومره به مستحقو ته ورسیږي یعنې ستاسو ارزونه مخکې له مخکې په دې اړه څه ده څنګه چې ما تاسو ته عرض وکړو دا خو یو ګډ فراخان دی حکومت سره د نورو مؤسساتو او انجوګانو هغه انجوګانو چې په انساني مرسته کې دغه دی او تر اوسه هم داسې تعهد نه دی شوی او موږ د تعهداتو په هیله یو چې مرستندوی هیوادونه باید دا تعهد افغانستان سره وکړي لکه چې دغه د اضطراري حالات دپاره دغه پیسو ته افغانستان ضرورت لري او دا یونما هم دغه غږ پورته کړی ده اوچا هم دغه غږ پورته کړی ده افغانستان حکومت خپل هم دغه غږ پورته کړی ده نو اوس چې دغه کومک راځي نو زما په نظر دا باید یو ګډ کمیته یو ګډ کمیسیون د نظارت دپاره دغه مرسته ته جوړ شي اوس تاسو داسې وګڼئ چې زموږ غوښتنه 430 میلیونه ډالر دی نو دی کیدای شي چې دوی په کې دې 430 میلیونه ډالرو نه دوی به 200 میلیونه ډالر ورکړي دوی به 300 درکړي خو که دوی 500 هم که څومره دوی ژمنه کوي او دوی تعهد کوي او دوی ورکوي حکومت ته دغه انساني دغه فعالیتو دپاره غوښتل شوی دی او اضطراري حالاتو دپاره غوښتل شوی دی دا باید کې حکومت مطمئن واوسي چې دا په شفاف توګه دا خو طبعا دینه لږ فیصدي د حکومت خوانه بیا تطبیق کیږي هغه ډېرې فیصدي بیا هم د مؤسساتو خوا د ملل متحد خوا لکه یونیسف شو لکه دبلیو اف پی شو لکه اوچا خپله شو خو بیا هر یو وزارت دوی سره دغه پارتنرشپ لري مثلا اوچا سره بیا زمونږ دغه اضطراري اداره یونیسف سره انکشاف دهات وزارت دی د دبلیو اف پی سره یا اف ای او سره بیا زمونږ د کرنې وزارت دی خو بیا هغوی خوا مصرف کیږي په ګډ ډول
خو بیا هم دکې زمت ماینم لکه دکې وزیر د زراعت وزیر د انکشاف دهات وزیر د انرژي وزیر د مواد مخدر په ضد مبارزه وزیر دا یو کمیټه دا یو غټ کمیټه دا وزیران چې بیا د خارجيانو سره ګډ دوی به تصمیم نیسي چې د ته یو ګډ کمیشن ورته جوړ شي او ګډ په ګډو نظارت وشي او تجربه هم په خو خودله ده لکه د دبليو اف پی فعالیتونه لکه د یونیسف فعالیتونه ګډ وزارت خانو سره ډیر شفاف فعالیتونه وسیدلې ده او دوی خو په انساني دغه فعالیتونو کې بوخت دي او انساني فعالیتونه همیشه دمره د فساد په دغه کې ککړ نه دي. تل افغان حکومت ته په دې یعنی ګوته نیول کیږي یعنی وکه پی کیږي چې دوی نه شي کولای انکشافي پروژې خپل تطبیق کی او انکشافي بودیجه هم دوی حتی له 50% نه اوړي. اما پښتنه دلته دا ده چې اوس په افغانستان کې ژمی روان دی، ځینې سیمې همدا اوس هم اضطراري حالت کې دي لکه بدخشان کې مثلا طوفانونه واورې باعث د دې شوي چې خلک زیانمن شي. څه فکر کوئ چې ستاسو دغه غوښتنه له وخته لږ څه یعنی ځنډول شوې نه ده؟ ناوخته نه ده؟ نه، دا فراخان یا دا اپیل په وخته باندې شوی و. یعنی اول ځل وزیر محترم وزیر د زراعت دغه غږ پورته کړه او دې باندې ډېر جلسې او میټینګونه هم ونیول شو دغه نړیوالو هیوادونو سره. خو یوازې حکومت په دې باندې نه دی تکیه کړی، یعنی دا یوازنی دا خو لکه چې ما تاسو ته وویل په دنیا کې داسې 12 هیوادونه نور دي چې په همدې مشکلاتو باندې مواجه دي لکه سومالیا، سودان، کینیا او نور دغه زمونږ ستاسو ګاونډي هیوادونه. او دا چې ملل متحد دا اپیل یعنی هماهنګ اپیل یا په ګډه اپیل دنیا ته کړی دا خو یوازې افغانستان دپاره نه ده. یعنی ستونزه په څه کې ده؟ همغږي نه ولا چې مثلا مخکې وزارت زراعت وایي بیا وروسته یې تاسې وایي د حکومت نه نه دا خو همغږي وه. دې کې دا اپیل څنګه چې ما تاسو ته وویل دا اپیل ملل متحد په ګډو سره کړی ده لکه چې د دوی خو همغه یو تجربه ده چې هر کال دوی دغه غږ پورته کوي د هر یو هغه هیواد دپاره. دوی خو خپله مسؤلیت لري په دې برخه کې، ملل متحد په دې برخه کې مسؤلیت لري او ملل متحد مسؤلیت هم دا ده چې باید پام وکړي، توجه وکړي هغه هیوادونو ته چې د ملل متحد عضو دي او کم توسعه یافته هیوادونه دي او پسمانده هیوادونه دي په داسې انساني فعالیتونو کې په داسې اضطراري حالاتو کې ورسره دا مرسته کوي. دغه حکومت زه غواړم چې تاسو ته ووایم چې دا هماغه روټین اپیل یا روټین فعالیت د ملل متحد دی. خو په دې کې خوالی دا دی چې دې ځل حکومت سره په ګډ دا غږ پورته شوی دی او ارزیابي دقیق شوی دی. لکه چې پرون تاسو د یوناما د معاون نه واورېدل په دې کانفرانس کې چې هغه وویل چې دا ډېر کوشش په دې کې دا شوی دی چې دا زموږ هغه آمار او هغه ارزیابي چې ورکوو په دې فراخان کې په دې اپیل کې خلکو ته دی. نو دا یوازینی منبع نه ده چې حکومت افغانستان په دې باندې تکیه وکړي او وایي چې دا که دوی نه څه شی تو نرم نه شي راورسېدو موږ هماغه کو کوونه رسېدو نو موږ بیا دغسې اوزګار کینو. دا خبره نه ده. نو څنګه چې تاسو ته معلومه ده بدخشان کې حکومت تصمیم ونیول د حکومت یو هلیکوپټر سقوط شو هلته په د شیوا کې او تقریبا 8 میلیون افغانۍ د حکومت د بودیجې نه بدخشان ته تخصیص ورکول شو او د دوی مرستیال د ریاست لاندې د کریم خلیلی صاحب د ریاست لاندې استراري د کمیټې زمونږ جلسه ونیول او خلکو ته رسیدګي وشو او دغه رسیدګي اوس هم روانه ده. یعنی هر یو وزارت د حکومت خپل برخو کې دوی ځکه چې اوس زه غواړم تاسو ته دا ووایم چې داسې باید ونه ګڼل شي چې حکومت بالکل دوی دپاره سیستم نه لري او ملل متحد ته ګوري او هغوی ته سترګې نیولې ده. دا نه ده تاسو مخکې له مخکې ارزونه ترسره کړي تاسو پلان ورته لرئ؟ بالکل ګورئ، حکومت په چوکات کې دوه عمده نهادونه دی، د استراری حالاتو د رسیدګي د پاره او د حوادثو د مدیریت د پاره. یعنی یو هغه ملي کمیټه ده چې د اجاد ماب دوه مرستیال، د رئیس جمهور دوه مرستیال ریاست لاندې ده، د خلیلی صاحب ریاست لاندې، او دغه کمیټه کې مهم وزارتخانه زمونږ پکې عضو دي لکه د کرنې وزارت، د انکشاف دهات وزارت، د مهاجرین وزارت، د داخلي وزارت، د دفاع وزارت، د صحت عامه وزارت او نور. اما د اصراري کمیټه تاسو هر کال ویني تر پوښتنې لاندې وي. دوی هغه وخت مثلا اقدام کوي چې هغه وخت
خلق هتا یعنی ځان رسیدلې زیاتره ځایو کې تاسو لیدلې دي مثلا تیر کال تاسو لیدل چې مزار شریف ته یا همدغه بدخشان تخار ولایتونو ته هغه وخت غنم ورسیدل چې هغه وخت یعنی تاسو به الله هم ورسیدل یعنی تاسو به یو ارزیابي وکړئ چې خلق د وګنه نه دی مړ شوی خلق د ډېر بېوزلۍ نه دی مړ شوی خلق برفکوچ لاندې راغلی دی اوس برفکوچ داسې یو حادثه ده چې د انسان په کنټرول کې نشته یعنې هیڅ کله دا توقع مونږ او تاسو هم نه درلودو چې درې متره واوره ورېږي په لرې پرتو ولایتونو یا لرې سیمو کې تاسې دا امادګي لرئ یعنې تاسې بالکل هلته زه غواړم چې تاسو ته دا ووایم د مرکز په سطحه دغه ملي کمیته ده چې د رئیس جمهور د دویم مرستیال د ریاست لاندې ده دوی ځان ته بودیجه لري د ولایت په سطحه ولایتي کمیته لري چې هلته والي صاحب د ولایت د دې کمیته په راس کې دی او بیا د هماهنګي دپاره او د پالیسي دپاره او د ستراتیژي دپاره او د ښه مدیریت دپاره د اداره مبارزه با حوادث حکومت په چوکات کې فعالیت کوي یعنی خپله حکومت دې ته هم اداره لري هم ستراتیژي لري او هم سیستم لري دا مرستې چې موږ اخلو دا خو د ملل متحد مرسته ده چې هر یو هیواد ته ورکوي او افغانستان ته ورکول کیږي او موږ ترې اخلو خو موږ دې ته ضرورت لرو خو خبره دا هم نه ده چې موږ یوازې همدغه د دوی مرسته ته ګورو او حکومت خپله نه رئیس صاحب جمهور خپله دې ته ډېر پام لري او رئیس صاحب جمهور هر یو کابینې په مجلس کې د ولایاتو احوال اخلي او په وزارتخانو باندې تاکید دا کوي چې د رسیدګي هم په استراري حالاتو کې څنګه ده نو تاسو په دې وچکالۍ کې چې د اوبو د پاک څښاک اوبو مشکلاتو تاسو خپله د دې شاهد وي چې زه خپله په حیث د انکشاف د هاد وزیر زه اتو ولایاتو ته ما سفر وکړه او موږ داسې رسیدګي وکړه چې ټول افغانستان او ټول مطبوعات د افغانستان پرې خبر دی اوس که دې ته راشو چې د کلیو د پراختیا د یاد وزارت انکشاف د هات ستونزې څه دي او د حل لپاره څه وړاندیزونه لري یو خو د اضطراري حوادثو یا اضطراري حالاتو دپاره یا د حوادثو د مدیریت دپاره یو خو دغه مرکزي کمیته ده چې د جهاد دویم مرستیال صاحب د ریاست لاندې ده هغه کې انکشاف د هات عضو دی کوم هغه وظایف چې انکشاف دهات ته ورکول کیږي تر اوسه پورې موږ هغه وظایف په ښه توګه ترسره کړې ده او بل زموږ دنده دوه مهم دنده ده په دې کمیته کې یا په حوادثو کې یا د حوادثو په مدیریت کې او هغه دوه مهم دنده دغه ده چې یو د حادثې د مخکې دنده ده او یو د حادثې پسته دنده ده د حادثې نه مخکې زموږ دنده د هغه د تدابیر نیول دی یعنی د حوادثو پیژندل دی چې موږ باید هغه طبیعي حوادث وپیژنو په افغانستان کې کوم طبیعي حوادث دی چې زموږ هیواد یا زموږ خلک تهدیدوي د حوادثو د پیژندلو نه پس ته بیا باید موږ هغه احتیاطي تدابیر یا د کاهش تدابیر باید تطبیق کړو تر څو چې دغه خطرات او دغه ستونزې د حوادثو د پیښو نه کم کړو لکه استنادي دیوارونه دي موږ د سیلاب د مخنیوي دپاره استنادي دیوارونه دي یو کلی دی د سیلاب د تهدید لاندې دی باید انکشاف دهات هلته استنادي دیوار ورته جوړ کړي د سیلاب په حادثه کې باید هغه کلی باید وساتل شي یا د لارو پاک کول دی یا د لارو حفظ او مراقبت د کلیوالي لارو یو دویم مهم دنده زمان د حادثه نه وروسته ده او هغه بیرته احیا کول د هغه پروژو د هغه سړکونو د هغه اساسات دی چې په حوادث کې مزنزی یا خرابیږي نو اوس دې دپاره چې دا کار او دغه دنده موږ په مؤثر توګه ترسره کړو موږ دننه دې وزارت کې بیا یو کمیته لرو ځکه لکه چې موږ دغه پنځه ملي برنامه لرو او هر یو برنامه د انکشاف دهات یو ارخ کې یو برخ کې مصروف د خدمت دی لکه اوبو دپاره زمونږ د اوبو رسولو ملي برنامه ده د سړکو دپاره دغه د کلیوالي د سړک جوړولو برنامه ده ملي پیوستون برنامه ده د کوچنیو د صنایعو د پراختیایي برنامه ده یعنی ستونزې یادونه مو نه کړه تاسو زه راځم هغه ستونزې حل دپاره یا ښه رسیدګي دپاره دننه وزارت کې موږ یو کمیته لرو
او هر یو پروگرام زمون د انکشاف داد وزارت د حوادثو لپاره یو ځانګړی بیا بودیجه لري، لکه چې تر اوسه چې کوم هدایت د جادما دوه مرستیال خونه مونږ ته شوی دی چې دغه وظیفه تر سره کوي او دغه کار تر سره کوي، تر اوسه پورې د حکومت د بودیجه نه مونږ نه دی مصرف کړی، د حوادث د بودیجه نه، د انکشاف دهات د بودیجه نه هم خو رسیدګي شوی دی هم په مؤثر توګه. خو ستونزې څنګه چې تاسو هم پرې خبر یاست، د افغانستان دغه موقعیت چې افغانستان یو غرنی هیواد دی او لارې هم صعب العبور لاره ده، ولایت هم لرې دی، ولسوالۍ هم لرې دی، او زموږ دنده نه په ولایت کې دی او نه په ولسوالۍ کې، زموږ دنده په کلیو او بانډو کې دی، او د افغانستان د کلیو بانډو ته رسیدل د ډېر مشکل کار. یعنی انتقال د دغه موادو د تاسو مسؤلیت دی؟ انتقال د مواد زموږ مسؤلیت نه دی، نه انتقال د مواد د کرنې وزارت او دغه ادارې د مبارزه حوادث د دوی دنده ده. خو موږ کوم سیستم چې جوړه کړی ده هغه د شوراګانو په ذریعه باندې چې کوم موږ رسیدګي کوو خلکو ته، زموږ سیستم همدغسې دی چې مخکې نه مخکې زموږ قرارداد د کلیوالي شوراګانو سره دی، که واوره ورېږي ستاسو لار بندېږي، شورا به واوره پاکوي، لار کلاووي ځان ته، او بیا چې هر څومره بودیجې ته شورا ته ضرورت دی هغه په هماغه منظم سیستم باندې ورته لیږل کېږي. نو دا یوازینی مؤثر سیستم دی چې موږ په دې توانېدلی ایستو چې سږکال په دغه سیستم کې تاسو ستونزه لرئ که نه لرئ، یعنې په ټولو صعب العبور لارو چې تاسو یادونه وکړه دلته امادګي لرئ چې مثلا لکه سالنګ یا نورې سیمې چې بندېږي عملا کار پرې پیلوي؟ بدخشان ته لرو، تر اوسه پورې تقریبا 90 کیلومتر سرک په همدې سیستم باندې د واورو نه پاک شوی دی. د سالنګ دپاره لرو، د نور ولایتو چې چیرته هغه ولایتو چې دی و، خو زمونږ بیا دی کې معیار دغه دی، موږ هغه هموارې سرک بیا نه پاک کوو، لکه چې هغه هموارې سرک چې د کلي په منځ کې دی هغه بیا خلک خپله یو عنعنوي حشر لري، او حشر موږ ستاسو یو عنعنه ده چې خلک هغه کار خپله کوي. خو داسې هغه اوږد لارونه چې 10 کیلومتره دی، 12 کیلومتره دی، 8 کیلومترو نه اخوه دی، که دا کلاو نشي نو بیا د خلکو رسیدګي ممکن نه دی، د بازار ته یا د شفاخانې ته یا د مکتب ته، نو هغسې سرکونه بیا موږ لاند وړاندیزونه هم د دغه ستونزو د حل لپاره څه دي؟ مثلا ځینې سرکونه تاسو یادونه وکړه چې 12 کیلومتره موږ پاکو، اما په کلو بانډو کې واړه سرکونه موږ نه پاکو، د تاسو وړاندیز څه دی له خلکو نه چې ملت هم تاسو سره لاس ورکړي حداقل لاس په لاس دغه ستونزه ختمه کړي؟ نه الحمدلله، خو ملت موږ سره لاس ورکړی ده، همدغه د ملت مرسته ده چې موږ په د افغانستان په 80% کلو کې تقریبا پورته د 9000 کلیوالي شوراګانې لرو، دا خو د ملت لاس ورکول همدغه ته وایي، مرسته همدغه ته وایي. نه تنها په اضطراري حالاتو کې دغه شوراګانې موږ سره کومک کړی ده، بلکې عادي حالاتو کې هم د پروژو په تطبیق کې دوی ډېر ښه رول لوبولی دی. خو دلته د سرکونو په هکله موږ د فواید عامې د وزارت سره هماهنګ یو، یعنې هغه غټ سرکونه چې هغوی پاک کوي، او بیا هغه غټ سرکونه بیا د کلیوالي لارې چې جدا کېږي بعد هغه سرکونه موږ کلاو وساتو، حفظ مراقبت یې وکړو، او نور د غټ سرکونه د ولسوالي او دغه غټ شهرګانې چې دی د فواید عامې. خو بیا هم هماهنګي د وزارت خانو او هماهنګي د وزارت په مرکز کې هماهنګي د وزارت خانو په منځ کې او په ولایتي سطح باندې هماهنګي د وزارت خانو په منځ کې عمل ته د ریاستونو په منځ کې په ولایت کې د ډیر مؤثر تمامي کې چې باید همیشه هماهنګ اوسو. مننه. دا وه زموږ خپرونه، تر بلې خپرونه چې بیا ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم، تاسو ټول په لویو بخون کې الله سپارم، الله مو مل شه.